السلام عليكم. عيد مبارك. السلام عليكم بك. السلام عليكم. مبارك. عيد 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 karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek dedik ya ederse kalplerin öleceği o günde onun kalbi ölmez. Yani ne demek kalbi ölmez? Dünyadan iman ile göçer buyruluyor. Muhakkak Allah-u Teala Ramazan ve Kurban Bayramı günlerinde yeryüzüne rahmeti ile tecelli eder. O halde bayram namazı için evlerinizden çıkın ki Allah'ın rahmeti size de isabet etsin buyuruyor Peygamber. Müminler için beş tane bayram vardır. Beş bayram müminler için. Nedir bu? Bir tanesi, birincisi günah işlemeden geçen her bir mümin için bir bayramdır. İkincisi, iman ile dünyadan çürmeyiniz vardır. Bir karşılığı ve mükafat vardır ki işte bayramı idrak ediyorsunuz. Neydi? Ramazan-ı Şerif ayının içerisinde nefse karşı mücadele edilir mükafatı. Ramazan bayramı öyle olunca az önce söylediğiniz affedir. Onlardan da Ahmet. Ey meleklerin işini bitiren işçinin mükafatı nedir? Melekler ey Rabbimiz onun mükafatı ancak ücreti bol bol vermek. Bu halde diyor ki neden Rabbimiz ey melekler bize şahit yapın. Kitlet onlara. Ramazan ayının orucunu tutmakla ve gece kılıkları namazın sınavı olarak da onlara دادمون دختر مزروان دیر خیره. دادمون دختر مزروان. سجومات دیر خیره. این سویگو و دشمنی و بایرانی گشته. این her an ölecekmiş gibi şu hayata sarılır. Çok zaman sonra ölecekmiş gibi yaşamayın hayatı. Çok geleceğe yönelik plan yapmak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Malik Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. رحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسور ساسو ملگرے احمد احمد ثوابیوال احمد احمد ثوابیوال تاسو خدمت کې حاضر ده نن زمالې طرفه د ټولو مینوالو ته زمونږ آواز څوکم وري کا پاکستان کې وي کا پاکستان نه بهر وي کا پار دی وي زمالې طرفه د اختر ډېر مبارکي قبول کړئ د خیره ادمون د خیره د اختر موزو کو او اوس اختر موز نه بعد به د خیره بیا لیوټی لروانی کو منیر را سره دی ادې ټیم کې سره منیر سره ملاقات کوم چې هغه تاسو سره راځي خبرې کول غواړي منیر خان راشه کنه السلام علیکم وعلیکم السلام عید مبارک عید مبارک مستعد بینه تو بینه tutto bene parla turco turco e torce bilio mus tamam biliyor mu abi tamam abi iyi bayramlar abi benim mi munir munir şeyde kalıyordunuz siz apoda evet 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 abi sen nasıl sen iyi misin ramazan nasıl geçti çok güzel vallahi çok güzel geçti ya gel Gel böyle, böyle çeksen şeyi. Bütün hep cemaati çek. Siz niye cemaati? Geç yine, geç. Dışarıdan. Selamun aleyküm, Retelli. Selamun aleyküm, Retelli. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Selamun aleyküm. Eid Mubarak. Selamun aleyküm. Ramzan Mubarak.
دای منیر مخامه خلانه منیر خانه تویل واری زمانه طرف ټول مؤمن مسلمانانو ته مسافر او ته کلیواله او ته او ټول یاران دوستان ته د وخت رخته ولی کې اختر ډیره ډیره مبارکي قبول کړي او بس مون قرغلی موږ د مو سوګو د خیره نو ټول چې ګمنه نو اختر مبارکي قبول کړي سیدا ډیره ډیره مهرباني دا د مونږ یو شاکر ویلاګ دې دا اختر مبارکي اختر موږ د خیره او کو او بیا د مونږ ډیوټي دا او منیر بیا د خیره شام ډیوټي کوي منیر سر توکیر بم ګوري توکیر د مونږه طرفه سپیشل ډیډ مبارک شه دا غونن اختر نشه خو د مونږه طرفه چې کومه مبارکي قبول کړه خیره مونږه دوړ یارانو کو او سره رواني څه ویل غواړي دا یارانی اختر ډیډ مبارک شه او ډیډ دې مسکو یارانی ډیډ ذاتي مسکو او بس ډیره خبر ده چې دا پیرا چې په پاکستان کې د خپل پیملای سره اول تختر دی کی دا مونږه طرفه او د مایي طرفه چې کومه استاد پیملای تم د اختر ډیډ مبارک شي او دوا سلامونو کې چې کومه مونږه یاد ساته او ان شاء الله رابطه وکاو سیدا اج ډیره مهرباني الله پامان چې څوک هم دا आवाज اوري قبول کړي د خیره چې هر دای ان شاء الله باندې صحیح په دواګانه کې میاد ساتي ولله فرق نه